السلام علیکم دوستانو، خوشاله او صحیح رو جوړ او صحیح دوستانو، تاسو ته د سمرسیبل د بٹن یا د سمرسیبل د باکس کنټرول باکس پوش بٹن دا د دې په اړه کې معلومات درکو. کله نه کله دا کمزوري شي یا وسوځي، نو تاسو به دا بٹن ګورئ، دا چې دا پوش بٹن ورته وایي یا فیوز ورته وایي، څوک ورته څه وایي، خو دا کم از کم کله 16 امپیر وي، 14 امپیر یا 8 امپیر وي، نو مشین پوری ڈیپینڈ کئی. نو دا گورے دا کلا چې دا وسودی دا کولے چې تاسو دا دوتار نه چي دي کنه، دا په دې وبا سي او بیا کچرتا بل ته ضرورت او تر سوچ بل روړی، نو تاسو به دا تورونه د دیواله دا بدوانه ډایرک کئی، خپل کم چې د پوش بٹن نو وستی دي دا به ډایرک کئی. نو دې سره به دیو کې تاسو مشین به کار کئی او دوپاره به بیا تاسو لاړ شئ بازار نه به یو پوش بٹن روړی او حسب ضرورت یعنی ضرورت کے مطابق وہ بولے کہ داغے امپیئر سمر دے، شپاڑت امپیئر دے، دیالت امپیئر دے، آتا امپیئر دے، کم ہو چیوی داغے پہ مطابق اخبار اوڑی او سسٹم اور تو برابر کئی کہ قلم روڑ اللہ پہ بے دے کے وہ لگوئی ندا اس منگ ڈائریکٹ کو بوری دا کلپن اچھی دیا ٹرمینل اچھی دی ڈالا کہ ڈیلوی ڈبل ایکٹیٹ کئی جی وہ بلکہ صحیح پریشی اسپارکنگ نہ کئی ٹرمینل بھائی وہ بولے دیکھیے دادا دا سے نہیں دا ٹیمبول ٹیمبل وہی دا ٹیمبل چیری تھا ڈائریکٹ کئی ڈائریکٹ موقع نوستا سو مشین بہ چالو شی اور لوبو ضرورت بم پورشی نو بٹ سو بندہ کئی اور پل ضرورت پورا کئی بیا کل ضرورت ہو نا دوبارہ بہ پل پوش بٹن روڑی او پکی ورو پہ لگا ہوئی اللہ ہم خوش آل لرا جوندی و سای خوش جوانتا استا وارو او خدیو کی پوش شوی ای او دا سوچ بہو لگا ہوئی او بٹن وان کئی نو لیٹ بہو لگی گی او او بو بس سٹارٹ شی نستا سو